جی زما اسما خان اور تاسو ګوري پروگرام روغ صحت او یقینا تاسو به بالکل ټیک ټاک په خیر خیریت سره به او زمونږ د وګانې هم تاسو لپاره همیشه په شانتي انداوي شیخ دی پاک دی تاسو بالکل روغ صحت لري تاسو دې خوشاله سي او تاسو پته ده زمونږ په دې پروگرام کې مونږ سره ډاکټر حسیب علی خان زاده موجود وي غفار هوميوپاتیک فیملی کلینک نه تاسو خپل صحت په حواله کې څه تپوس غي نه کون غواړي نو تاسو مونږ ته کال کولې شي اغي نه تپوس کولې شي او زمونږ کوشش دا وی چې تاسو ته د اغه جواب هم تاسو ته درکو او چې کومه بيماري باندې ځای د ډاکټر صاحب اخ ټایم او ریس تاسو بیماری او چکم باندې غي پوي شي چې دیت دا مسله ده نو اخ ټایم غي تاسو ته میډیسن مخي او تاسو ته د اغه یو مدته مخي چې دی ټایم پورې تاسو خړل شي دی باندې ازه کوم خبره کو چې کله تاسو ته دوايي چې سمره ټایم دی پاره ډاکټر صاحب وایي مغوم را ټایم دی پاره خړی او کا بیا اغه نه پسم تاسو په اخ تکلیف کی وي یا څه کمی پکې راشي یا څه نو تاسو اغه نه پس دوباره بیا هم تپوس کولې شي پدې چې خپل مرزای باندې میډیکیشن کون خپل مرزای باندې میډیسن یو لوی مودې پورې خوړن چې دا ماته دې خیلی و نو دلته هم چاته وخیمه په خپله بم خورمه نو هغه انسان صحت دپاره بیا نقصان دی ثابتېږي په دې چې ظاهر دی یو مودې پورې چې کبل تاسو ته ډاکټر خیلی ده نو اخ پورې خو صحیح ده خو هغه نه پس چې تاسو په خپلې مرضی باندې د هغه ټایم اوږد کوي نو هغه بیا نقصان ورکوي جی نو دې خبرو همیشه تاسو خیال ساتئ صرف مونږ نه چې چا نم تاسو دوایي اخلي چې څومره پورې تاسو ته ډاکټر په کمی طریقې دوایي خیلی ده په مغې تکلی باندې تاسو عمل کوئ او مغومره دوایانې تاسو خوري جی او زمونږ په دې پروګرام کې مونږ تاسو سره مختلف بیماریانو باندې ټاپک باندې مونږ ډسکشن هم کوو او ډاکټر صاحب کوشش داوي چې هغه تفصیلي په هغه باندې خبره مو کی او که غي که تاسو کې څوک داسې مرض کې مبتلا دي نو تاسو تپوس هم کولی شئ هغه حوالې سره او زمونږ کوشش به هم دا وي چې تاسو ته د هغه جواب هم درکړو تاسو ډاکټر صاحب په اډرس باندې میسج هم کولی شئ د هغې واټساپ نمبر تاسو ګورئ چې مسلسل په سکرین باندې چلیږي نو هغه باندې تاسو واټساپ کولی شئ 0300333 9378 دې باندې خپل میسج هم راستولی شئ او چې کوم ستاسو ضروري میسج وي یا بیا د څه ټیسټونه تاسو کړي وي علاج چېرته نه کوي د هغه پراپر یو چې تصویر وي هغه هم تاسو راستولی شئ اور وائس میسج سره ڈاکٹر صاحب دا سلام دعا کو جی او مخ کی بخبل ٹاپک بانتے اب بیا خبر کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام سنگے ڈاکٹر صاحب الحمدللہ تاسو سنگے الحمدللہ بالکل جی خیریت تے طبیعت نے ٹھیک تے ساس او جی الحمدللہ ڈاکٹر دی پارم ضروری وچ غدی صحت مند دی ہر چا دا پار ضروری صحت مند تے بالکل ظاہر دے پدی چ ڈاکٹر بس صحت مند وی نو اغا بعد مخ کی مریضاں نو علاج صحیح طریقے سے رکھئی چپ خپلم ڈسٹرب خپل طبیعت صحیح نہیں نو بیا مشکل شی پدی چ ډیر ٹف جاب وی دا ڈاکٹرانو او بالکل ٹف جاب خو ٹف وی کنا اور تاسو خو زیات ٹف ته پدی چ تاسو ٹریولنگ هم وی پدی جاب او زمو خو پکې کافی ٹریول وی خو خلکو ته فائدہ ملاوی گینو مونږ هم مغه ستړیواله ختم شي ها بالکل جی سړی والے ختم شي او بیا ظاهر دي چې خلکو ته شفا ملاويږي نو د خلکو دواګانې هم ورسره وي نو ازګه غنځ به انسان لکه بیا خپل ذهني تور باندې ډېر سټیسفای وي یاره سفر اوسې مخه دي سفر کې سړی ډېر سيزونه زده کی ټریول کول چې دنه د انسان ل ګروث ورکی ذهني ګروث ورکی کنه نو ټریول ښه شي ده بس نه بالکل اور تاسو چې کوم ځای ته کوي هغه ماشاالله سیم فشتا ځای ده او کنه بالکل زمون تاګرا تک د شپې وینم مونږ هغه نظاره یو نه وینو دا سه ډېرې خو ټریول ښه شي ده سفر ښه شي ده چې سړی خپل ځان باندې سوچ هم کوي او خپل ژوند باره کې او ډېر خبر واره کې انسان غور او فکر کولی شي اوس ته رش کې ګيري او ګړه ګوړه کې او د ګاډو شور او د لائٹ ذہنی طور پر بھی انسان ڈسٹرب بھی کنا دیسرا نہ نہ ڈسٹرب کی گی نہ ہولے کا سڑی توجہ تا خپل ځان باندې سوچ کولو ته غور او فکر ته نه سوچ ګور الله وی الله انسان ته وی تاسو وګرځې د دنیا کې او تماشا وکې دا الله تخلیق وی نه کنه او بیا غور او فکر وکې نو غور او فکر کول والا د پاره زما د دنیا کې ډېر نشانې دي نو ټریول او ټریول سره غور او فکر کول دا هر انسان له عمل په کار دی سره انسان ډیر خکی بالکل جی ډاکټر صاحب چې کوم خبرې اوکړلې دی باندې تاسو هم ویل کوي جی په دې چنن سبا د ماشومانوم چې یعنی په خپل هم چرته پلانینګ کوي نو تاسو تتلن په کار دا ذهني تور باندې هم انسان فرشي او خپل ملک تاسو ګوري ماشاالله دومره خسته زمونږ ملک ته چې په خپل ملک کې مختلف ځایونو کې مونږ ګرځو کنه نو هغه کې هم انسان ته دومره ټایم ولګي دومره خسته نظاري دي خسته خسته ځایونه دي نو انسان منټلی تور باندې
لکه یو روتین روان وی جاب جاب کار د کور کارونه د سکول ماشمان اور د دې شینو نه لغونه سایت باندې شي نو منټلی هم ډیر ورسره پر سکونه شي او کنه کارخانو کې ځان له ټینټ واخ لیکنه او اغه سره کیمپینګ د پارټول سامان واخ چې ته لاړ شې سواد ته او چې ته د سین په غاړه باندې د کومرات کې اوس د ریور په غاړه باندې تخپل ټینټ لګیل ته یو دوه ورځې تیرې کې دا وبو اغه شور چې ته اور نو اغه ستاسو ذهن غټوله پریشانې میشي وسره نو پکار دې هر چاله پکار دي یو لکه ډیر خلک تاسو ګوري ډاکټر صاحب اکثر چې کله کالز راځي هغه کې داسې ډیر وی چې کم ډیپریشن مریضان هم پکې وی ډیر پتی زیرو باندې دور باندې ډیر پتی زیرو باندې ډیپریشن او ذهني امراض انزایټي وغیرہ دا ډیر پتی زیرو په بر روان دي او د دې دور تیزوالي وجه چې د نو هغه نن سبا د ژوندګي چې سوره مصروفیت تیس شوی دی ځان محدود کو کنه اغزی پوری او خپل چې کم لکه دا نیچرل شی نه دی دینه بالکل لری شلو کنه او کنه سیمټو په کوټه گو کې ټول خلک باندې نو نیچر طرف ته گرینری طرف ته وبو طرف ته دې طرف ته تک پکار دی دا بساسو د ټول کال پریشانه او سټرس دا ختم کی دا ډیر ضروری دی او هر چا دی پاره ضروری دی زندگی کې یو چینج راوستن پدې چې خدای پاک دا مونږ خو مونږ هایکینګ لزو په سوات کې دوه خپل خپل علاقې دي کنه خلک لري دلم نه دی وند سوات خلک لوکل خلک نه دی لیدل هم پکې نه ګرځي نو هایکینګ دی وته کنه اوس چوکیل باندې دا ال ته مونږ کله کله لاړ شو چې کله سپرینګ شي ګلونه راوخي جی کنه ناغي ته یو سلور ګنټې مزل کول غواړي هایکینګ هغه کې تاوان شپه راځي ځان سره ټینټ وړي ځان سره به نظام وړي نو هغه ځایونه هغه خپل د لوکل سواد خلکو هم نه دي لیدلې کنه ډسکور کړی خپل کارونو نه اوزګاری کې نه چلاړ شي دا خو ټایم وباسن پکار دی انسان ته هر چا دی بار او کنه بیا خپل علاقې چې وینه هغه پیاده مزل غواړي بالکل جی ډاکټر صاحب څنګه کال هلو السلام علیکم سلام جی زه برکت شاه خبر کوم جی بھائی کم زینہ خبری کبھی لوگوں نے اوچا تواس کی ہوئے زه برکت شاه خبر کوم دی اسلام آباد نه جی زما بچی دې په خبر کې هغه نه کال عمر شو تقریبا لسه خو دا ته شو موږ یو پرابلم ورته شپې ته شو نه کېږي چې تنه چې کومه دې دي تاسو دې پر سم میډیسن مات لګونی او چې تواس کې خبره او کوي تاسو زوی دې د لس کالو دې نه ها ما یو دور دې یو زوی دې هغه دې ته شو موږ یو پرابلم دې تقریبا 10 سال عمر یو شو سو پرابلم نو هغه ته پر سم میډیسن مات ډاکټر سیف سی کومه دې ایڈوایس کی دا غو سه پرابلم نه میتیاز او سوځي کوم میتیاز ته کټ کې بهيږي څه تکلیف دی ورته د شپې کوم نه کټ کې ته نه دی شپې خو صحیح دی هغه د پاره ما دوايي خولي و تاسو ته نه څه دي د فاستم د زمانن پروګرام ته نه سم او زه تاسو ته د هغه د پاره دوايي خیم د دوايي استعمال هم درته خایم ٹھیک شو صحیح شو ډیره مننه شو خدا بازی ماروی کنه هغه دا کټ کې امتیاز کوي نو هغه لپاره دا ډاکټر صاحب مونږ سره د مې ټایم شوه دی مونږ جی اخلو یو وړه شانتي دما د مې نه پس راشو نو ډاکټر صاحب بس تاسو سوال جواب هم درکې او دوايي بم تاسو ته خوې دي هر کله پروگرام روغ صحت کې او ما سره د ډاکټر حسیب علی خان زاده مونږ ته چې بریک نمک کې کم کالر کال کړو ډاکټر صاحب هغه ته وتا سو میډیسن خوې دي او دا ما شومان چې کم کټ کې امتیاز کوي عمر یې کم نو هغه لپاره ایکویزیټم یو دوايي ده ایکوزیټم 30% سای کې دا کو دغه ماشوم ته سار او مخام ورکړی شي نو داسې ماشوم کټ کې امتیاز کوي 15-15 او صحیح دی دا د استعمال یو میاش پورې په کار کې ریګولر وته او کی نو ان شاء الله داسې د عادت په د ماشوم خوشي دین علاوه د شپې دا سې ډیر ماشومان وی اکثر چې ماشومان ته دا مسله کې اته بجو نه پس دی وړو له زیاتې وبم نه دی ورکول په کار اکثر د وړو دا خراب عادت یې غي چای اوس کې دی د کې دوه مخ کې دا غي سره هم غي ا مسانه د کښینو د شپې چې نو کټ کې کیږي او کې نو د دې خبر واسې هم خیال ساتن په کار دی خو چې کم ماشومان ته دا سې مسله زیاته وی هغه دی پاره ډاکټر صاحب تاسو ته میډیسن خو له ایکوزیټم او هغه چې کم دی 30 طاقت کې کنه هغه تاسو دوه ټایم ولا سهار او مخام ورکې نو ان شاء الله فرق براشي یو میاشتې پورې ریګولر تاسو ولا ورکې وی ډاکټر صاحب موږ به اوس له نه خپل ټاپک طرف تراشو چې کوم خلکو ته د غټنو مسله وی غټنو کې ورته ډیر زیات درد وی او بالکل لکه باز دومره زیات وی چې اغه خپل تلن راتلن چي دي اغه اغه ایت پاره ډیر مشکل شي لکه ناسیدن پاسې دي چې لغونی اغه زینو اغه درد شروع شي نه وا کول شي نه کور کې سکول شي لکه ګرځیدنم ولا مشکل شي نو اغه ایت پاره یو خدا وای شي دا د کم وجینا او کم عمر کې انسان ته زیات شروع شي
وجه خدا کده دا ګوري چې دین دا نی جاینټ سر دا ریجیږي کنه دا ګساویږي د کی ترمنځ یو اډو کې د اډو کې ته کارټیلیج مونږ وایو هغه دا دوانه جوړ یو بل نه جدا ساتي او بیا د کی خپل یو فلوئید لاړ وی دی جوړ کې نو هغه سره د کی فریکشن کم وی ټیک شو نو یا د لاړ کم شي دا غي د وجه د فریکشن سی واشي ساده الفاظو کې باندې پوهه کم ساده الفاظو کې دا څه خبره ده چې دا جوړ ته وي دا څه وګڼه چې دا زنګونی شي ټیک شو دې کې چې کوم هغه لاړ وي بس هغه ختم شي زنګونی شي هغه زنګ د وجه دا کارټیلیج چې کومینو هغه اوریږي کرچ اوریږي او دې کې ایونچولی ګیپ کم شي چې کله دې کې ګیپ کم شو او د لاندې خپې او د بر خپې د اډو کې یو بس لګیدل شروع شو دا به پین کوي او جی صحیح نو دې سره بوله پین سیوا کیږي نو دا سی پیشنټ دپاره هومیوپیتیک کې د دې علاج موجود دی ولې نه دی موجود یاره ولې نه دی موجود بالکل موجود دی هومیوپیتیک کې د دې ډېر ښې دوایان موجود دي دې کې مریضان د دردونو په ګولو ځان عادت کی هغه چې کم گساویدو والا کم ایروژن والا هغه پروسس وی هغه پخپل ځای روان وی مریض ګولای اوخري نو هغه وی زما تکلیف خوشو بس هغه ګرځي منډې وخی حالانکه دا هغه ګټنو کې هغه شی روان وی نوې طریقې سره هغه بیماری چې کوم ویګه چلیږي ورسره او نو بیا هغه داسې کار کوي چې اول یو ګولای خوري بیا دوه ګولای خوري او اخر کار دا هغه ګوډه بالکل اوریږي کنه هغه کې ګیپ بالکل ختم شي اډو کې پاډو کې ولګي نو بیا دا سټیج راشي چې جوړ پټ شي دلی یو څوک پکې ولستنې وخی یو څوک ولا پکې پی آر پی وخی یو څوک ته سخې څوک ته ورزش خي یو څوک ولا لوشن ور کوي د پاسه په لګي بس هر قسمه ګولای چې هغه ته تر مخ راځي نو هغه استعمالي ځان نشه ساتي بالکل او هغه جوړ ډیمیج کیږي ډیمیج کیږي ډیمیج کیږي نو اخر کار دا سه حال تلاړ شي جوړ شي هغه کې بیا اړو سکیږي نه هغه کې بیا دا چې کوم نی ریپلیسمنٹ سرجری دا وت ایڈوایس کی بالکل نارملی خو چې ډاکټر صاحب تاسو میډیکل سایټ ته کرا شي دی چې کوم دی هغه خو تاسو ته سمپل اندا وای چې تاسو لکه د ګټنو چې چاته مسله وی هغه عمر ام نه ګوري چې د دې عمر لا سیوا دی یا کم عمر دی هغه کې هم هغه ورته اندا وای چې د دې خو نور هیڅ سه علاج نشته د دې لپاره به تاسو سمپل سرجری کوي نو هغه بیا کم حد پوری سیف وي نو بس نی ریپلیسمنٹ سرجری یو ناکامیاب سرجری ده او جی اکثر مریضان چې چاکړي وي موږ وینو دا هغه سخه رزلټ نه وي مریض ته بیا هم تکلیف وي او جی زمونږ خو ډاکټر صاحب خپل کور کې هم یو پیشنټ موجود دی هغه یې مندغه مسله وا او هغه یې تم چې کم دی اندا پرابلم پکې شوه دی نو لکه هغه مګې طریقې سره هغه پروسیجر ویل کړ دی خو هغه تکلیف نور پکې سیواشلو اغه اوس تاسو ګورینو نورم په تکلیف کې ډېره زیاته نو مطلب تاسو له غوڼه لکه دې سایت ته د دې سرجری شلا یا بیا نی ریپلیسمنٹ د لپاره خبره کیږي خو چې تاسو هومیوپیتیک ته په دې کې کم حد پوري چې کم دې فرق راځي میډیسن سره او د دې علاج سمره مودې پوري وي چې سمره مودې کې تاسو ریکوري لکه طرف ته راشي او تاسو ټکی دن شروع شي دې کې د مریض خل لانګ ټرم ټریټمنټ واړی مریض د دوايي محتاج شي صحیح ټیک شو چې کله جوړ اوریږي دو ګیپ پکې ختم شو نو دا هیڅ دوايي نشته چې ځګه جوړ به واپس روخيږي دا کارټیلیج به واپس روخيږي انسان به په دوايي باندې چلیږي یا په ټنګورو چلیږي ټیک شو کو د ریپلیسمنٹ مون خبر او کو دې کې نی ریپلیسمنٹ کامیاب نه دی ټیک شو کنه یو تجرباتي تور پروسیجر کیږي د مریضانو ډیرو خلکو لیکړي دي مونږ لیدلې دي بعض اوقات اغه کې انفیکشن وشي اغه انفیکشن سمي نخري بعض اوقات وجود اغه چې کوم په ګوډه کې پیچونه لګي دي دي اغه ریجیکټ کی اډو کې اغه بیا بیا روباسي پیپ کې جوړيږي اغه سکرو شي نو اغه روباسي نو اکثر مریض ډور اذیت کی شي چې بس هر هفته هر ورځ لاغه هسپتال کې کله ته ولا وبو باسي یو کله ولا بیا کولاو کی کنه نو کمپلیکیشنز خود نه ریپلیسمنٹ ډیر زیات دي زه خو نه ریکمند کوم زه خو بالکل چاته د دې مشوره نه ور کوم چې تاسو ګوډه بدلې کی ټیک شو اکثر انسان د خپل هغه خراب ګوډو باندې ګرځي لګ ډیر دا غینم اوزی پکې ویل چیر تراشي مطلب هغه بالکل بیا بیډ باندې تقریبا راځي هاو کنه بیا دې کې داسې هم کیسز راشي چې کله دا ګوډه دی بدلی نو دې کې دور دی
da grinder e o dură mașină este mai alchi ce aghi sara cam nervs di da godu ya da khpu aga mutasir shi maris ta bia garzedu ke khpal balance choda wal granavi thik sho baz okat da di che kam aga mechanics di da godu thik sho aga sahi fit une shi maris ta ne maris che garzi a ko go garzi o kalam che da jod mechanic kharab sho yo taraf ta sho ya bal taraf ta sho miash ke kal ke aga goda واپس شه در رو کی نی کنه بلا کمپلیکیشنز دی د ګوډ چینج پول نو زه هنه ریکمند کوم ماته یو مریض راته هغه به بالکل دا خپې به پرشه دی لوي او ګوډو کې ګیپ ختمو صحیح انی ریپلیسمنت سرجری او تاغه ایڈوایس کړي وو خو هغه کول نه ٹھیک شو هغه وې زما فیملی کې داسې مریضان مونږ لیدلې دي چې هغه کړي دا واغې ډیر تکلیفونه تر مخه دی اوس نو درد به وته ډیر زیات تکلیف کې به نو دا وایم مو ته ورکولې اوس هم هغه پیشنټ راځي هر پیر هغه راځي نو هغه ګرځي کوګ وګو اگر زه دوه نه پته لګی چې بد ته ډیر تکلیف دی زه ته پوښتنه کوم درد ته شتي وینم ته خو هیڅ درد نشته ده کنه نو پین درد چې دی نو د دې نه مریض زیات کی وی کنه دا غیر لپاره علاج په کار دی ٹھیک شو بیا هغه طرف ته کو تاسو پین کلر او مانی ډیکلوفین او مانی هغه باندې خو فرق نه راځي راځي ولې نه راځي هغه کې خو ټیک ټاک فرق راځي یار نه مطلب هغه کې دا دی چې داسې د بیانې خستنې سره مغز تاسو خبره چې انسان ته الله غو نه درد کې آرام خورا شي خو فرق هوغه طریقې سره نه ورزي نه فرق خو نه راځي جوړ کې خو فرق نه راځي خو هغه دړ کې هو ته فرق راشي کنه بازو کې بیا کوم ګورو داسې مریضان په دورا غلط دوایانو سټیرایډ باندې ځان عادت کی کنه سټیرایډ نه بغیر ولا آرام نه راځي اوس ته کوم ګورو اکثر داسې زنانه دي دي د کلو کې نارینم ایون هغه دا پین نل او پین پف او عجیب عجیب سټیرایډ ولا دوایان استعمالې او ویدا چې خرم نه سره خیمه خدای نتیجه سي دا وی نتیجه دای چې موږ ولا کلا د ګردو فنکشن ټیسټ کو نو هغه پته ولګی چې بای د خو ګردې لګیا دي کمزورې شوې دي مې د لاس کې نیولې وی هر وخه اینه کې وته پرابلم زی نو ډېر کمپلیکیشنز بعض مریضان دا سره راشي هغه د مخونه دور پړشیدلې ولی وېدا یو پینل ګولې حکیم راکړې د وېدا سارو مخام خرم او وېدې زه خې مخ بس وی بدن می پړشېدلې ده څو څه ته چې بدن می پړشېدلې زکه چې ګردې لګي عادي خرابېږي کنه نو دا هغه سره تاسو وګورئ چې هغه د ویانې بیا تاسو ته بلې طریقې سره نقصان هم درکې نقصان درکې دغه وخت کې هوموپیتیک ټریټمنټ شو ټیک شو یا زه هم ایون هوموپیتیک ټریټمنټ رم مهرسته ما اخلي سو اپلیکیشن د پاره سو سو ویکس پیو لګاوه یا سو بل سو داسې شی و لګاوه خپل د همسا استعمال کاوه چې په جوړ د ډیر لوډ نه راځي واشروم کې تاسو ځان ته کورسای کې دا و مونږ په کورسای کاوه ګټنی مرا فول چې کومه تکلیف تاسو ته درکې هغه کار دی باندې مکوي خو ډاکټر صاحب دی حال کې بیا تھراپی چې کومه د فیزیوتھراپی هغه کم حد پورې کار دی یوه دی کې فیزیوتھراپی کار نه کوي او ګوډي چې ورېږي کې دی کې فیزیوتھراپی بالکل کار نه کوي فیزیوتھراپی دی کی اس مریض ته فائدہ نه ورکی او دی کی فیزیوتھراپی نه کول مریض ته فائدہ ورکی ٹھیک شو جوړ له حرکت نه ورکول مریض ته فائدہ ورکی صحیح ډیر مریضان دا سه راشي دا غړي دا ګوډ خراب شي موږ ته ټریټمنټ کو ٹھیک شي تکلیف ختم شي بیا غیب وی بیا شته اختر تیر شي غوخه اوخري یا خاندان کې شته غم خادي راشي نو ډیر وګرځي راو ګرځي کنه نو بیا شته کال پس راخکار شي وی ډاکټر صاحب دا خپل مو بیا درد شروع کړي دي او تاسو دوايي راکړئ چې ټیکشه مخه بیا وګرځي د مانو اوس بیا تکلیف کی بیا ول دوايي مونږ ورکو یو میاشت دوايي خوري بیا ټیکشي نو مطلب ریګولر علاج طرف ته ناراضي دی دی پاره یا بیا دا دے چې تاسو به سمره ټایم پوری سمره مودې پرې کال دوا کالا یا عمرې به د اغه میډیسن بیا اخلي تاسو خوريبه کدا سي مسله جا سره اوريږي چې ته جا ګټنی بالکل ریجی دی لیوي لکه بالکل د ننه خالی شي وی وی نو غریب او جی غریب بیا میډیسن اټول عمر اخلي د لپاره دوايانو ته محتاج شي داسې مریض کنه داسې دوايانو ته محتاج شي دوايي بخوري دوايي چې نه خوري او خپل احتیاط کوي خپل پرېش کوي او خوراک کې ډیرو شیزونو کې نو به هم داغي گزاره کوي مثلا خوراک کې څه لګا خپل وزن به کم ساتي ولا وزن به کم ساتي بالکل دا شان دا غټه غوخه چونو خوري روج ډیر نه خوري دا ساګ نه خوري کم خوراک کې چې دا یوریک اسید مقدار زیات وي د دې شیزونو نه پرېش کوي نو هغه مخوي گزاره چلیږي صحیح ده مطلب دې سره سره بیا دوايانو سره به خپلم احتیاط کوي پدې چې احتیاط هر یو شی کی ضروری ده چې خپل وزن بم تاسو
تاسو کنټرول ساتي ظاهر دی په دې باندې یو خو تاسو ګوري خراب شلې او پورته نه بیا تاسو باندې هغه کې وزن هم سیوا کوي دلته کې تاسو دلته کې خو تاسو هوای چې وزن به کم ساتي ډېر پاسانه باندې خلکو ته وای دا مخره بالکل هغه خو مونږ وایو خو هغه چې کم مریض دی چاته دا تکلیف دی هغه ګرځېدی نشي د خپونه ګرځېدی نشي نو هغه ته څنګه وای چې وزن کم کا هغه ته څنګه وای چې واک او هغه ته څنګه وای چې ایکسرسایز کا وکنه هغه د ګړو نه خراب دی هغه خو ګرځي په کونټه باندې بل کس ولا لاس ورکی چې په پونو خيږي نو هغه ته څنګه وای چې ایکسرسایز وکا بیا عمر چې کومه تقاضا وی دغه وخت کې یعنی سلوي خو 500 کال او شپیتو کال عمر کې دا ګړې خرابې دل شروع شي د دې نه مخکې دا هیڅ نه کیږي هغه عمر کې د وجود میټابولیزم هم سلو شي ٹھیک شو هغه ته وته ډوډۍ مخره هغه تا ته وی چې زه نیمه ډوډۍ خورم پهلې ډوډۍ کوم زه نیمه ډوډۍ خورم نو دې کې تم ما باندې ډوډۍ باندې ٹھیک شو علاج پکار دې ټریټمنټ پکار ٹریټمنټ پکار دې بالکل نو بس احتیاط لکه ډاکټر صاحب هغه تاسو ویلو چې هغه کیری جسلې غټه غوښله ساک شلو د دې زیات استعمال نه دې کون پکار خو ور سره علاج هم ضروری دی او هومیوپاتي کې یو ښه علاج موجود دی نو تاسو هغه طرف ته راتلی شئ صرف دې ډاکټر تنا دینا سیوام کا تاسو چرته خو هومیوپاتي ډاکټر خپل ملاوي تاسو علاج طرف انیشل سټیج کې کله تا ته اوستیو آرترایټس شروع شو د ګوډو مسله تا ته شروع شو انیشل سټیج کې دا غي تا صحیح علاج وکړو کنه نو اغستا مستقبل بچکول شي داسې قسم کمپلیکیشنز دا خو کو شروع کې تا ځان په پین کیلر واچو نو اغي کې اغه د ډیجنریشن اغه عمل تا کې دو ته د کشان پری خو دو نو پین کیلر به تاسو وخت چلی یغي نه بعد به تا پین کیلر نه چلی بیا به تا کونټه چلی کونټه به چلی ویلچیر به چلی بس واشي او نور مسلو کې به شامل شي او کنه بعض اوقات ګوره د وجود د ارګنز چې کم ټایم د زندگی نه نو هغه خو د سلو کالو ده بعض اوقات سلويخ کاله کې ګوډ جواب ورکی د انسان ویخته خ تک تور دی اخ لاش پښ دی چې ګرځي نو ګوډ ګوډ وتوي به وي زما ټایم پوره دی ته ټیک د ویخته به دی توري ته ټیک ته ډیر ځوان به خو ګوډ دی جواب ورکړي نو دغه وخت کې بیا په ټایم باندې علاج دی دی لپاره ډیر زیات ضروری دی چې موږ سره شوه دی وړي شانتي د می ټایم خپل یو دمانه مینه بس راځو بیا هر کله تاسو ګورې پروگرام روغ صحت مونږ سره د ډاکټر حسیب علی خان زاده غفار هومیوپاتي کلینیک نه او تاسو پته ده چې مونږ مختلف شیونو باندې خبر هم کوو او صحت حواله سره او بیماریانو باندې خبره کوو چې کم داسې مسله کا چاس سره ده نو اغه مونږ نه تاسو هم کولای شي او ډاکټر صاحب تاسو ته اخ ټایم دوايي هم خو د اغه علاج هم خو د اغه لپاره کم ضروری چې هدایت وي چې کم تاسو کم شیونو نه پرهیز کولای شي په کومه طریقې باندې اغه تاسو هم بیا تاسو کولای شي او ډاکټر صاحب تاسو ته اغه سره سره اغه نو مونږ سره کالر دی جی وعلیکم السلام السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی کم زنه اور سو خبري کوي پنده نه خبر کوم غلام احمد مينوم دي جی سب پښتنه او ډاکټر صاحب اوس ته ویل چې د ګټنو کې دا رس کم شي کنه د دې بارکه او د دې لپاره څه دوايي اډوایس نه ته دوائی با ایڈوائز کو زمان ہوسٹ زمان نتا پوسو کی من بہت دوائی ایڈوائز کو جی صحیح تاس دوائی زمان عمر کو خیر 70 سال دے خو زمان دے گھٹنو نتا سے دک پنشتا ماشاءاللہ خدا دا دا غر آجی مطلب دا ہے چی دا دا لارے دا لعاب چی دی دی کم کم شوی دی کل نکل آزا چی کینم یا پاسا ما یا رغی نو دے گھٹنو دا دوارا چی دلکی گی نو دینا آواز رازی آو کل بالکل ددی بارہ کی یو دو دوایا نے خایو تاسو ته صحیح دی ندا سنگ دی تپوسو کنا دی عمر سره سره څنګه دی جوړونه کله کمزوري راشي نو دا جوړ کې आवाज راځي هغه ته کریکلینګ وایو مونږ ته نی جوینټ کریکلینګ دا کلاسار اون دی کوي چې آوازونه پکې راځي او نو دا هم دی کې د دی ساينوویل فلوئید د کمی د وجوي نو دی کې دوا دوا یعنی مونږ ورکو وو دی کې د ټول نړمبي دوايي د اغه نوم د انګسچورا Angostura. Angostura 30 potency ki. Sahi. ANGUS Angostura. Theek ho Angostura 30 potency ki. The din ilawa old age ki che da symptoms ki ki yani sing di which 70 saal na di zyat umar de ghaliban de ki calcarea fos. Sahi. Calcarea fos 6 potency ki aur Angostura
30 پوتنسای کې د دې دوانو دوایانو استعمال کو سحر او ماخام اوشي نو دې سره نه صرف د ګټنو جوړو نه بلکې د وجود ټول جوړو نشي نو دا لوبریکیټډ وي یعنی دا غوړ وي او دې کې دا کریکلینګ نیوي کله چې جوړ کې کریکلینګ نیوي مطلب دا دی چې دې کې زنګ نه دی لګیدل ٹھیک شو نو د دې لایف هم زیات شي پرولوګ شي نو انګس چورا 30 کې او کلکیریا فاس چی ایکسپورټس ہے کہ دا چې دا چا عمر 50 پلس دی او هغه ته لک ډر کمپلینټس راځي زیات ګرځي دو سره هغه ته ګټنو کې پین کیږي یا هغه وی چې زمون جوړو نه د کلاسار غونته आवाज کوي نو هغه دا استعمالي او د دې استعمال کوي یو دو میاشتې وشي کنه نو دې سره زموږ چې مریض یو کال دوا پورې بالکل فټ فاټ وي صحیح دا مطلب دا دوایانه دومره تاسو ته فاقدر کوي ک تاسو د دې دو میاشتې پورې ریګولر استعمال کوي نو تاسو ته کالیو پوری بالکل سکون وی خو زما ډاکټر صاحب کدا سی مسله شروع کی چاته پته ولګیږي چې زما دا مسله او سٹارچ لپ غټنو کې نو غد دا نوبت نه روالي اغه ته پکار دی چې اغه دی ډاکټر ته وزټو کی چې پراپر طریقې سره دا اغه خپل ټریټمنټ سٹارټ شي او کنه بالکل دی کی ارزان اون ته ایکس رے کیږي اغه ایکس رے کې مونږ ته د جوړ هر یو پارت شه دینو اغه مونږ ته واضح طریقې سره ښکار شي او ارلی سټیج کې کوم ته پته ولګي چې وای دا جوړ روان دی او ډیجنریټیو پروسس طرف ته هغه وخت باندې دا غي مخنیوي او شي لګون ته لایف سټایل کې چینج وشي دغه سټیج کې مریض رننګ هم کولی شي دغه سټیج کې مریض خپل وزن هم مینټین ساتلی شي نو کو هغه ته صحیح مشوره ورکړي شي دا غي ایکس رے مطابق نو هغه دا شه مستقبل د جوړونو د تکلیف نه بچ شي کنه بالکل جی او ظاهر دی مونږه مسله اندازه کنه چې مونږ ته سٹارټ کې کله د سم مسله شروع شي مونږ په ټایم باندې ډاکټر ته وزټ نه کوو او چې بیا یو وخت پس مودې پس تاسو زین بیا تاسو وګورئ چې هغه مسله بیا تاسو د پاره ډیر زیات مشکلات کریئیټ کیږي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کم زین اور شو خبري کوي جی په یو څه خبر کوم دا رمضان په خواب دي جی ډاکټر صاحب تاسو اوري څه تاسو کون واړی هغه کول شي جی ډاکټر صاحب زما مورکه ده کنه جی هغه د تریکسین ګولې خوري دي مړه ده په عام غور غون دي غور ته راوته ده کنه جی او جی هغه چې کله فری کی دي نو لګو په پسر دړي او کله ټینشن ډیر واخلي دې په مسله ولا راځي کنه جی او کله نه کله دا شان دي شي ته دا بدن ټول رپی دا ما ته وایي دا کله پاره باندې د درزار غونټ کې اما دا وایي دا راته وایي چې اغي اغه تایرایډ فنکشن ټیسټ تاسو کړی دی دا اغي ټي اس اچ تاسو کتلې دی جی جی اغه خو زه څنګه مې څه پات کوم جی اغه د دې کنټرول وی اغه کنټرول وی جی خو دې دې خوري با تا ګولې نه پرې دې دې خوري خجی یو ګولې خوري ان دې دوا دو خوري ټیک شو دې بار کې تاسو سره لګ سکرین باندې خبره کو نو ان شاء الله چې تاسو ته فائدہ ملو شي دې نو ټانک یو جی ټیک شو خو اکثر دا دی او ګوټر دا مریضان نه یو د تایرایډ هایپو تایرایډ یو داسې بیماری ده چې په کم کې دا تایرایډ ګلند دی فنکشن سلو کی کنه د دې کار چې دین وغه ډیر زیات سلو شي نو ډاکټر وته تایروکسین ایڈوایس کی دغه تایرایډ فنکشن باز اوقات ډیر معمولی وخت لپاره سلو شي وی خو مریض ته تایروکسین اور ډوز شي باز اوقات ٹھیک شو هغه سره دا تایرایډ فنکشن چې دین ودي ډیر زیات تیز شي ٹھیک شو چې کله تایرایډ فنکشن تایروکسین خوړو سره ډیر زیات تیز شو نو دی لاړ شي هایپر تایرایډ ٹھیک شو دا اوس چې کوم سیمپټمز دي ته کیږي یعنی لاسونو رپید شو بدن کې ډیر زیات کمزوري شو سر باندې بوج شو خوب نه ورزي دا پیشنټ لا دا ټول علامات دي د هایپر تایرایډ ٹھیک شو د تایرایکسین زیات خوړو سره د هایپو تایرایډ فنکشن بازوکات واړیږي هایپر تایرایډ ته یا په هایپر تایرایډ مریضانو کې نیو مرکزول زیات ډوز خوړو سره تایرایډ فنکشن هایپو ته واړیږي نو دې کې د دوايي ډوز په تایرایډ فنکشن مطابق ایڈجسٹ کول دا ډیر ضروری دی نو دغه په کاري چې مریض له تایرایډ فنکشن ټیسټ چونکی کو دا غړ ټي اس اچ صحیح وی نارمل رینج کی وی یا هایپر ته تللی وی نو په کار چې دا ګولې دی کم کی وتا ډوز نو زه بوله دا ایڈوایس کوم چې دا
تایرایډ دا ګولې دی د دوه نه یو کې نو ان شاء الله چې دته به ډېر ریلیف ملو شي یا دا تایرایډ والا ګولې په کار د چې یو هفته د لپاره مکمل بند کی مړکیږي نه مړکیږي نه کوته تایروکسینو نه خوري کنه ته مړکیږي نه ته بچي تایروکسین پویزن دی زهر دی ټیک شو تایروکسین یو هفته بندول سره به ان شاء الله دته مکمل افاقه ملو شي د صحت به خوشی سترګو باندې بیرانا شي نه یو هفته د تایروکسین دا مکمل بند کی هغه نه بعد د تایرایډ فنکشن ټیسټ چونکی د هغې مطابق د بیا خپل ډاکټر نه خپل ډوز واپس ری ایڈجسٹ کی صحیح ده نو داسې ډاکټر صاحب داسې پیشنټ لپاره هومیوپیتک کې تاسو سوال هومیوپیتک کې د دې لپاره کمپلیټ ټریټمنټ موجود دی صحیح شو دې کې کلکیریا کارپ ده دې کې تایروډین هم دی دې کې فیوکس دی دې کې بلحا دوایانی دی ٹھیک شو د مریض فزیک مطابق د مریض ایج د مریض میل دی فیمیل دی هر شیز نو او تی شی دغه مطابق مطابق ټریټمنٹ چکم دی خو کدا سی پیشنٹ وی اغه دی طرف ته هړی دی لیشي وای نه بالکل راړی دی نشي بالکل راړی دی خو ستی ته خو مونږ دانو شو چې تاسو تایروکسین باندې کې او تاسو راشه هوموپیتک دوايي شروع کې او مونږ په خبر کې دا مونږ اسلام خپل ټریټمنٹ دی جاری ساتي خو دی وختي ته تایروکسین اوور ډوز د تایروکسین دی وخت باندې سید جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام کیسی ہیں میڈم آپ الحمدللہ جی بالکل ٹھیک ٹھاک آپ کہاں سے آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے میں بہت شوق سے دیکھ رہی ہوں اور ڈاکٹر صاحب بھی آپ نے بلائے ہوئے تھینک یو سو مچ بہت اچھا لگ رہا ہے تو میری ڈاکٹر صاحب سے بات ہو سکتی ہے جی بالکل ہو سکتی ہے ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں آپ کچھ پوچھنا چاہتی ہیں تو آپ پوچھ سکتی ہیں جی میں اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں میری بیٹی کی ایج 17 سال سے اوپر جا رہی ہے لیکن اس کی ہائٹ نہیں بڑھ رہی اس کا ویٹ بھی بھرا ہوا ہے تو میں کیا کروں اس کے لیے ابھی اس کی ایج 18 سال تو ہو نہیں گئی ہے نا بس ہونے والی ہے سمجھے بس دسمبر میں ہو جائے گی میں ایک دوائی آپ کو بتاؤں گا وہ ساتھ استعمال کروائیے گا اور اس پہ میں تفصیل بات بھی کرتا ہوں آپ پشتو آتی ہے آپ کو نہیں مجھے پشتو نہیں آتی ٹھیک ہے میں اس حوالے سے تھوڑی بات اردو پہ بھی کروں گا اور آپ کو دوائی بھی ایڈوائز کریں گے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب بس کیونکہ اس کی ہائٹ بہت چھوٹی ہے تو ڈاکٹر صاحب بات کرتے ہیں آپ کال بند کر کے سن لیجیے ٹھیک ہے اچھا ہمارے جسم کی نشو نما کو اور گروتھ دینے والا دماغ میں ایک گلینڈ موجود ہے اس کو پچوٹری گلینڈ کہتے ہیں پچوٹری گلینڈ 17 سال کی عمر کے بعد کام کرنا چھوڑ دیتا ہے تو دوائی دینا فضول ہے ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب پروگرام روک صحت کی اوزلی بیا ہر گلے اور منگسر دے ڈاکٹر حسیب علی خان زادہ تاسو منگتا کال کولے شئی سے تپوس کون ہو رہی تاسو اغا کولے شئی اور ڈاکٹر صاحب زبا واپس دا اغا کالر طرف تراشمہ خلا ہونے با اردو کیم تاسو نا تپوس کما پدی چی اغای تا اردو سپیکنگ ہو چی یو خوز پختو کی زکم آیا ما چی کم زمونگا پختان خیندی رونا دی اغای دیا ماوری چی کم معشومان لکا 17 سال نا 18 ایئرس تا چی راشی یا دینا واڑی گی دینا پس دا اغای گروتھ ادری گی دا اغای ہائٹ چی کم بھی اغا بیا مغمر پاتیشی چی سمر اغا مخ کی نزیاتی گی اور ڈاکٹر صاحب جن لوگوں میں جیسے بہت سارے ایسے بچے ہوتے ہیں جب وہ 17 سے 18 ایئرز میں آتے ہیں تو ان کے بعد ان کے ہائٹ نکالنا چھوڑ دیتے ہیں وہ بچے بڑھتے نہیں ہیں بعض ٹائم ان کا وزن بھی بڑھ جاتا ہے جیسے ہمارے ساتھ ایک کالر تھیں وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ میری بیٹی کا وزن بھی زیادہ ہو گیا ہے اور ان کی ہائٹ بھی وہیں پہ رک گئی ہے ہائٹ بہت چھوٹی ہے تو اس کے لیے آپ کیا مشورہ دیتے ہیں کوئی میڈیکیشن ہے کیا طریقہ کار ہے کہ وہ اس طریقے سے اس کے لیے میڈیسن یوز کر دیکھیں اکثر لڑکیوں میں یہ اسٹنٹڈ گروتھ یعنی وجود کا قد کا نہ نکلنا اور وجود کی صحیح نشو نما نہ ہونا اس کے پیچھے بعض اوقات کسی بیماری کسی بڑے بیماری کے لاحق ہونے کی وجہ سے بھی ایسا ہو جاتا ہے جیسے کہ بچوں میں ٹیوبرکولوسس ہو گیا جیسے کہ بچوں میں ٹائیفائڈ جو ہے ٹائیفائڈ انفیکشن کا صحیح علاج نہ ہونا اور پھر بھی جراثیم ان کے رہ جاتے ہیں اس کی وجہ سے بھی بچوں کے نشو نما پہ جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک اثر پڑتا ہے ہمارے گروتھ کا ذمہ دار ہمارے دماغ میں موجود ایک گلینڈ ہے جس کا نام ہے پچوٹری گلینڈ یہ پچوٹری گلینڈ 17 سال کی عمر تک تو گروتھ ہارمونز پیدا کرتا ہے لیکن 17 سال جیسے 17 سے 18 پہ پہنچتا ہے انسان تو یہ گلینڈ گروتھ ہارمونز بنانا بند کر دیتا ہے
इससे पहले यानी 17 इयर्स की एज में अगर हमारे पास बच्चा आता है और उनको हम दवाई है हमारी जिसका नाम है पिचुट्रीनम, ये एक ऐसी दवाई है अगर ये 17-18 साल के दरमियान अगर हम बच्चे को दें तो ये आपके जो पिचुट्री ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा से ज़्यादा पैदा करने में। तो इस वक्त में अगर ये दवाई मरीज़ को दी जाती तो मरीज़ ज़्यादा से ज़्यादा कद निकाल सकता, ग्रोथ और डेवलपमेंट उसके वजूद की हो पाती। लेकिन अगर पिट्यूटरी ग्लैंड एक दफ़ा हार्मोन्स बनाना बंद कर देता है और आप दवाइयों के ज़रिए उसको स्टिमुलेट करें कि किसी भी दवाई से, ख्वाह हिकमत की कोई दवाई है, होम्योपैथिक की है, एलोपैथिक की है, तो इससे आप काम बहुत ज़्यादा बिगाड़ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर पिट्यूटरी ग्लैंड हार्मोन्स बनाने बंद करने के बाद अगर दोबारा ये हार्मोन्स बनाना शुरू करता है उसके नतीजे में वजूद में एबनॉर्मल ग्रोथ होना शुरू हो जाती है। इसमें एक कंडीशन आती है जिसको हम कहते हैं एक्रोमेगाली, यानी सर बड़ा हो जाता है, हाथ इतने बड़े बड़े लंबे हो जाते हैं और एक एबनॉर्मल किस्म की ग्रोथ जो है वो होना शुरू हो जाती है। तो मैं एडवाइस यही करूँगा कि अगर आपका बच्चा 18 साल से ऊपर है तो कभी भी डॉक्टर को मजबूर ना करें, कोई ना कोई ऐसा डॉक्टर होगा जो कोशिश करना चाहेगा, एक्सपेरिमेंट आपके बच्चे पे करना चाहेगा, वो उसका नतीजा कुछ भी निकल सकता है। तो 18 साल के बाद बच्चों के ग्रोथ के हवाले से बिल्कुल कोई मतलब कोई ऐसी मेडिकेशन जो है उसकी ज़रूरत नहीं है और वो आप नहीं दे सकते उनको। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कम सिना और सो खबरी का भाई मर्दान न खबर हो जी डॉक्टर साहब का सवाल डॉक्टर से प्रोग्राम गुजार के मुस्तासु नति दो तो डॉक्टर हम बोल माशाल्लाह देर को प्रोग्राम में पता तुम को मशवरे मशवरे बच्चे राजी में बोल रहा देर मन मतलब तकलीफ से यो ओ शो का ने वक्त ना जैसे के रवान दारे को महामा नजर दगा को इलाज को पाकिस्तान को करे से को لما كيف زياد بني دي راجي الان كما الفيديو يوك نارمل دي اندوسكوب يا رانو كري دوك كي يا نارمل ديا خجي خا خا اجي صحيح تا سي زيو دواي خن دمي دي يا دواي تا دي كل دا خوغا لك باتري دا كنا ميدي سي نو انا هو ام استمعلوما هو لك رجيت وما زياد تكليكي دتي سره سره او سولو يحكي كنكي دے تے پارٹی میں دا اگر پورے ہم تک رو کھتی نو مائی کے دار دا سوس دے نو اے تے نو جو کہ اس لار مائی رستا دا اے ما بندا کے لو کو نا نا نو اگر آپ پورے نہیں لے لگا اگر اگر جنا سی مو والے ختم نہ جو ہم تک گیا نا نا ماشاءاللہ جو ہو گئے سب لار من نا کو اب تک کی اگر دا اے راتی کی تھی او جما مطلب تھا جو تھا کہ کی تنہ تک کی او باقی باقی پرواہ تو نہیں تھا پر کہ انتظار نہیں لکدیر سارے تو اس کو متن کرنو یا اتے لک اتفاق کرنو بیا کسے نو ٹھیک شو ٹھیک شو تاں سو دوائی کھایو لگے اس تکلیف پم خوشی جی انشاءاللہ جی رو گورے جی یو ڈیفینیٹ خبر ادا یو کنفرم خبر ادا چتو دوائی خوری یو کیمیکل سبسٹنس تو مائدی تا روزانہ سحر 8 بجے یا شپی 8 بجے ورا چھے نو دا یو ڈیفینیٹ خبر ادا دا اگے پ نتیجہ کے باس تا مائدہ کی دا ایسڈ الکلائی دا دی دا ریکشن مکی گی دا دی بیلنس ببر لان دکی گی تا اس تبا دا مائدی تکلیف کتا پینڈال خوری کتا دا بلڈ پریشر دوائی خوری کتا دا شوگر دوائی خوری کتا ہر قسم میڈیسن خوری اگر تیری کی ڈائریکٹلی ستا پا میدہ مانے اور ستا پا لیور مانے ٹھیک شو بیا ستا پا کیڈنیز مانے دا دری آرگنز چی دین دا بستا تکلیف کئی تاسولی دلی نے دی ہر دزل مریض سرا دا درائزے کو سلوے خیم جی گولائی نہیں تڑلے ہر دا بلڈ پریشر مریض تا دا شلم جی گولائی نہیں تڑلے دا مائدے ہر دا شوگر مریض دا مائدے گولائی والے نہیں ورکڑے ہر دا دردون مریض لے دا مائدے گولائی نہیں ورکڑے تائروکسین چی سوکرین دا مائدے گولائی وسا نہیں ورکڑے چی نہیں ورکڑے نوار پس ور پسی زی کنا ہوئی دا خوئی بلکل کار خراب دے ہر ایواد دوائی ہر یو کیمیکل سبسنس تا تا دا مائدی مسائل پیدا کی کو آغستا دا مائدی گیس شو کو آغستا دا خیٹ پرسوب شو کو آغستا بدحزمی شو آغستا دا مائدی جلند شو آغستا دا مائدی در شو آغتا الٹے کس کسیم دا مائدی مسائل ہم تا تا پیدا کی دیشی دا انگریزی دوائے دا مجھے ٹھیک شو کمز ایک کی
چې د انګریزي دوايي د وجب مریض ته د مېدی تکلیف پیدا کیږي موږ صداګي حل شته کړولې پریشانه کیږي تاسو هغه کې نکسومیکا نکسومیکا 30 پوتنسای کې سحر او ماخام کو دغه مریض خري نو ان شاء الله چې د دوايي د وجب چې کم د مېدی تکلیف ته دغه نه هم خلاص شي او د دوايي چې کم سايد افیکټس دي دغه نه هم پکې بچي ځکه چې نکسومیکا د د دوايانو سايد افیکټس هم ختمي ٹھیک شو اوس یو دوايي د هغه تعالی اوس د مېدی نقصان درکې نو نکسومیکا به دغه نقصان د مېدی ختموي د هغه د دوايي ٹھیک شو د دین علاوه کومو ګورو د مېدی کم انګریزي کې دوايانی دی رایزیک شو او اوپرازول شو نگزیم شو مختلف قسم دوايانی د مېدی شې دي پروتون پمپ انهیبیټرز د ته موږ وایو چې کومه د دوايانی وچ تیزابیت کموي او د دې د ټولنا غټ سايد افیکټ په وجود داده چې وجود کې کم وایټل فلوئیډز دي وجود کې چې کم ځای کې ریشي دي یا لاړې دي کو هغه د جوړونو دي ٹھیک شو یا هغه وجود کې بل ځای کې داسې قسم فلوئیډز موجود دي دغه فلوئیډز هغه او چي ٹھیک شو نو د مې دي دوايي سره د ګوډو د جوړونو د کلچار شو دا تکلیف هم پیدا کیږي د دې نه علاوه د تریخي کانې کومو ګورو د تریخي کانې نو په دې ګولو کې په هغه پاڼه کې په سايد افیکټس کې واضح لیکلی وی چې اټ مے کاز کولی لیتیاسس ٹھیک شو یعنی د دغه دوايانو د وجې بیالته کې تریخي کې کانې جوړې دل شروع شي ځکه چې اسید بلاک کړی وی وته کړه تیزابیت وته بلاک شي یالته کې شیشات جمع کیږي تر دې پر جمع شي په هغه کې د کانو کریسټل فارمیشن شروع شي نو هر یو دوايي مېدی ته نقصان ورکی انګریزي دوايي چې خوري نو واسبه د مېدی دوايي خوري او کو د مېدی دوايي مو سره ته انګریزي خوري نو الته تعالی نو نقصان ورکی دلته کې د هوموپیتی نقص او میکا څوک هم چې انګریزي دوايي خوري او داغي دوايي د وجهي ته مېدی تکلیف وي نو هغه وس نقص او میکا 30 پوتنسای کې سحر ما خام دی خو ان شاء الله چې خوبي وي ان شاء الله جی ډاکټر صاحب تاسو ډیره مننه تاسو پروگرام کې تشریف راړی او ډاکټر صاحب کوشش دا وی چې اغه تاسو ته په خې طریقې باندې چې کوم میډیکیشن دی غم تاسو خو یو سم لکه تفصیلی خبره ډاکټر صاحب وکړل چې تاسو ته پراپر یو طریقہ او خیله چې کله تاسو دې مرز لپاره داسې دوايان انګریزي دوايان خوري نو ظاهر دی تاسو مېدی تباغي طریقې سره غ نقصان هم درکې تاسو به تکلیف هم کیږي خو د هوموپیټیک یو دوايي نکسومی کا چې کوم دا اغه تاسو ورسره شامل کړئ نو ان شاء الله تاسو ته افاقه راشي تاسو ته فرق راشي او ډاکټر صاحب جی په اسلام آباد کې هفتې کې درې ورځې کېنی پیر منگل بدھ او دلتا تاسو تشریف راړل شي پیراگون پلازا منگلا روډ کراچی کمپنی جی 9 مرکز اسلام آباد او جمعرات پورس جی کم دے ڈاکٹر صاحب کی نی مین گل بہار روڈ پشاور کی او جمع پورس ڈاکٹر صاحب کی نی جی اسمیلا ثوابی کی او اتوار پورس سباب انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب کی نی کانجو ٹاؤن شپ سوات کی دا سوات دا پشاور او دا ثوابی ٹائمنگ جی کم دی سحر 9 بجے نواخلی مازیگر پنزش پگو بجو پوری دی اور اسلام آباد ٹائمنگ جی کم دی اغد ورزی یوی بجے نواخلی شپی اتو بجو پوری دی نو تاسو تشریف راڑے شی ڈاکٹر صاحب نہ ستپوس کون گواڑی اخپل علاج مخ کی طریقے سرا یو خی طریقے سرا یو خ ڈاکٹر ملاوی دنم ضروری دے چی اغد تاسو شروع کون گواڑی نو تاسو تشریف راڑے لیشی جی ڈاکٹر حسیب علی خان زادہ تھا اور آسمہ خان تا اجازت ورکی جی اللہ پاک